ستاسو مخکې صحابه دي زما عزتمندو صحابه وګورئ چې کله دوی الله پاک په دې دنیا کې تر قیامته پورې د ستورو په شان ځلولي دي نو هغوی خپل منځونه صحیح کړي هغوی په خپل منځونو باندې محنت کړی هغوی به چې څه غوښتل نو په منځ د ذریعې سره به یې غوښتل نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل تشریف فرما دی نبي کریم صلی الله علیه وسلم صحابو سره تشریف په مسجد کې کېښودی دی صحابه ورسره ناست دي دې کې یو غریب صحابي راغو او په مانځه باندې ودرېدو 2 رکعته نفل یې وکړ او بیا لاړلو کور ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسکی شو او صحابو ته فرمایل تاسو ته پته شته دی دا صحابي چې دا پلانکې راغو لمونځ یې وکړو نو دا څه وجه ده درته پته شته دی صحابو ورته وفرمیل ای د الله رسوله الله او الله به دې خبرې مونږ ته خو پته نشته دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د دې صحابي په کور کې مالګه نه وه نو کور کې ورته وویل چې مالګه نشته دی دې راغو الله پاک ته 2 رکعته نفل لمونځ یې وکړو او دې نه پس به لاړ شي الله مې وغوښتله دا زموږ ستا دپاره تعلیم دی چې ای انسان دې دنیا کې ته وخت تېرې او ته دلته راغلی نو تاسو نه مې ړومبي ستاسو پیغمبر را لېږلی دی ستاسو دپاره معلم دی د نبي علیه السلام زندګي به وګورئ د هغې نه پس به تاسو خپله زندګي د هغې په طریقه باندې تېروئ نو دغه زموږ ستا دپاره یو غټه نمونه ده چې یو صحابي کره مالګه نشته هغه راځي د الله د رسول نه نه غواړي دا بل چا نه مالګه نه غواړي راځي الله ته لاسونه اوچتوي او راځي الله نه د مانځه په ذریعه باندې غواړي ځکه چې کله مونځ فرض شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج سفر وکړو واپس راغو خپل صحابو ته وایي ای زما ملګرو الله پاک تاسو له یو تحفه درکړې ده نو که زه چاته ویم چې یو پلانکي کس دله تحفه رالیږلې ده ګفټ یې در رالیږلې دی هدیې در رالیږلې ده نو دوی به ډېر زیات خوشحاله شي چې پلانکي زه یاد کړم او ما دې تحفه رالیږله نو دغه رنګ صحابه چې دی نبی علیه السلام ته تږي ناسو ای د الله رسول الله پاک مونږ ته څه تحفه رالیږلې ده وی مونځ یې در رالیږلی دی چې بس مونځ کوئ او چې څه غواړئ الله به دله درکوي فرمایي چې صحابه د خوشحالۍ نه په جړا باندې شو او دومره خوشحالي یې وکړه چې وګوره مونږ اوس برای راست الله سره به خبرې کوو مونږ به خپل ضرورتونه اوس برای راست الله ته مخکې کوو مونږ به خپل ضرورتونه پوره کولو دپاره الله پاک ته لاسونه اوچتو او 2 رکعته نفل به یې کول او دا صحابو خپل حاجتونه به پرې پوره ولې د صحابو په باره کې راځي یو پلانکې دی د هغه باغ ته د اوبو ضرورت دی اوبه نشته دی باغ وچیږي نو کله چې غلام ورته وویل چې آقا زما مشره هغه دی باغ په وچېدو باندې دی ولې د اوبو ضرورت دی اوبه نشته دی په علاقه باندې لفتو کې اوبه نشته دی دی ورته داسې د خفګان خبره خو نه ده راوړه لوټه مال لوټه ولا ډکه روړ اوس دا غلام چې دی دا نوکر چې دی چې ګوري چې دا ما مالک بس کوي او داسې وکړو چې کله او داسې وکړو نو جالماز مصلی راواغشته او الله پاک ته په مانځه باندې چې یا الله د اوبو مالک خو دی یا الله زما مالک خو دی د دې ځمکې مالک خو یا الله دی د دې باغ مالک خو دی یا الله د دې د ضرورت پوره کې د خپلو خزانه کله چې مونځ یې وکړو دوی وغوښتله چې کله مسله راغونډئ نو په پلانکي لرې علاقه کې وریځ ښکاره شو غلام ورته په پلانکي اسمان ځای کې وریځ ښکاره شو وی غم مه کوه مونږ هغه چا نه وغوښتل چې دا ټول د هغه قبضه کړي که ما ته منډې ډېرې مو خو هغه څه به کېږي څه چې پره مالک وغواړي دا هر څه الله پاک ویني خو مو تا ته ګوري چې دې چا نه غواړي ما نه غواړي که بل چا نه غواړي که بل چا نه غواړي الله پاک ورته وایي چې تا ته حواله شو چې ته ورسره کې هغه وکړه او که چېرته مونږ الله ته لاسونه ونیوو نو الله پاک زموږ ستا لاس کلم نه واپس د خپل در نه مو تا کلم الله پاک نه واپس کوي او د دې غټ مثال او د دې چې هر یو ماشوم لوی پیږي چې هغه مثال زه درکړم هغه انپړ او تعلیم یافته پیږي
نو دا یو ژوندی مثال دی چې زمون په کور کې دی زمون مور ده د هر چا میندې شته دی او موږ وګورو چې دا ماشومان د مور نه څه غواړي نو هغه اول پلار له نه راځي اول رور له نه راځي خور له نه راځي دا ماشوم ړومبې مور له راشي مور ته ووایي چې ماله دا شی راکړه خو که مور ورنه کړي لږه سختي پې وکړي چې راکړه که هغې سره هم ورنه کړي نو ورته په ژړا شي او لمنې وله نیولې وي ماله دا فلانکې شی راکړه نو بیا دکه رنګه مونږ د الله پاک ولې پرېښودی هغه مالک چې د اویا میندو نه زیاته مینه کوي را سره هغه رب ته خو مونږ لاس اوچت نه کو او د دې ټولو نه اسانه ذریعه چې مو تا ته نبي علیه السلام کولی ده زمو تا ته چې صحابو کولی ده هغه مونځ دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې چېرته جهاد ته تلو نو هغه په خپلو تورو باندې یقین نو چې زما تورې باندې زما سره لښکر زیات دی یا ما سره لښکر کم دی او زه به په دې لښکر باندې دا فوجونه وم یا ما سره اسونه زیات دي زه به په دې باندې دا بل فوج وم نه زما عزتمند فوج ورسره د ټولو نه کم دی تورې ورسره د نور مشرقینو او د منافقینو د کفارو نه کمې دي اسونه ورسره ټولو نه کم دي خو چې کله به د یو ځای د جهاد ارادو وکړه چې پلانکي ځای کې جنګ له ځو نو ټولو نه ډوبې به الله پاک ته ودرېدو کمان زبان چې یا الله پلانکي علاقې ته روان یم د دین دپاره روان یم د جهاد دپاره روان یم لښکر را سره کمزوری دی کسان را سره کم دي فوج را سره کم دی اسونه را سره کم دي تورې را سره کمې دي الله پاک ته به وجړل په مخ باندې به لاسونه مبارک راکړه هغې نه پس به فوج روان شو چې په کومې علاقې باندې به ورتلو الله پاک ورته هغه علاقه ټوله ختمه کړې وه دي به